بسم الله الرحمن الرحیم باید ووایم چې مخکې موږ د بند امیر ژوند ته د کرکټ بورډ له خوا نه اکاډمي شتون نه درلودله، یعنې داسې اکاډمي نه وه تر څو د بند امیر ژوند کرکټران هلته خپل پریکټیسونه وکړي. خوشبختانه چې د کرکټ بورډ د میاشت مخکې یو شخصي اکاډمي اجاره کړله چې هغه یې په معیاري شکل ورغوله، یعنې شپږ خاورینې ویکټې او درې چپسي ویکټې محافظوي فینس او رننګ اریا، یعنې د شین چمن دا ټول پکې ورغول چې اوس مهال یې کارونه 95% ختم شوي دي. انشاءالله په ډېر نږدې راتلونکي کې به د ګټې لپاره وسپارل شي.